السلام علیکم جنید موبایل ڈبل پائپ دار پازیم ستا سرور ستا سملګری مرګری وی چې تب کې څه چانس نه راکې نننده له 10 چانس تر کوم په وی ای پی ریټ کې سامسنگ ای 32 سره رغله دي مکمل بوکس سره دي د بی چارج خو مکمل سپاو سره پراته دي او سیټم تاسو چې کوي شی مکمل انټچ سیټ ته چې چاته بکاری زمو سره بتوګې د مارکیټ نه مو ته مکمل په ریټ کې ملاويږي او بل چې کم کس دا ای 32 سیټ والی اغلب د ټایم واچ په گیفت ورکوم دا کم از کم 2000 روپۍ دي دا باقي کسٹمر ته زمار طرف نه گیفت نه ملاويږي جنید موبایل زون کوئی برمول زمونږ پیج سره لایک کوي او شیر هم کوي چې بل داسې چانس راځي نو تاسو ته مونږ د خیو کو دار چا په وس کې نه نو بل بو ته په چانس کې ملاويږي و سره بو سره واچم په گیفت کې ملاويږي تر نیوی چانس ته پورې جنید رول ورکې اجازه د الله پامن.